مذكرات تكينه ولا في تي بي في افغانستان كذا زعما كنت تي بي في افغانستان كي وي دي ثبوت وړاندې کی عملیات په پنجاب کې کیږي عملیات په سند کې کیږي عملیات په اسلام آباد کې کیږي چې تی پی دي خپل مشکل ده اوس د پاکستان فوج د مارین ولا دا پاکستان فوج د مارین ولا دا چې تی پی نه په افغانستان کې شتون لري نه په افغانستان افغانستان سره هغه دښمنی باندې مشکل ده چې ټي پي په پاکستان کې د ظلمونو په نتیجه کې سر راپورته کړی ده خپله سیمه غواړي چې ازاده کړي قبایل غواړي چې ازاد کړي خپل حقوق غواړي چې واخلي هغه نظام چې په پاکستان کې ده هغه ټي پي ورسره مشکل لري فوز د لاړ شي مذاکرات دي ورسره وکړي د هغوی خبرې دي ومني خپله د سره کښېني نه موږ جرګه پکې کوو نه کینو ورسره دوی په شاکمی طاقت ده که په زور کې چې پیښه جوړه که په زور ختمې که په رضا ختمې هغه د دوی مشکل بالکل او دا کو دا غوی کورنۍ مسله ده زما یو پوښتنه دا ده مخکې قرار صاحب هم دا خبره وکړه نو خو بیا ولې طالبانو خیر د تقی عثماني په مشرۍ چې هیات کابل ته راغی ولې زمینه ده ته برابره کړه چې د ټي ټي پی سره ویل چې په افغانستان کې د خبرې کوو نو خو اړتیا څه وه خو هماغه وخت کې به طالبانو باید دا قصه رد کړی وی ویلی وی چې دلته نه نه ټي ټي پي شته نه بل شی شته هماغه غونډه چې وشول ټي ټي پي سره چې وشو نتایج صحیح نه وو تر ننه پورې د پاکستان حکومت د دلیل په شکل باندې همدغه خبر راخلي چې دوی موږ سره مذاکرات ته کښېنول او ټي ټي پي په افغانستان کې ده زه وایم که ټي ټي پي په افغانستان کې وي دوی د ثبوت وړاندې کړي عملیات په پنجاب کې کیږي عملیات په سند کې کیږي عملیات په اسلام آباد کې کیږي ټي ټي پي د دوی خپل مشکل ده اوس د پاکستان فوج د مارین نیولی ده پاکستان فوج د مارین نیولی ده ټي ټي پي نه په افغانستان کې شتون لري نه په افغانستان کې کومه مشکله دوی سره ده هیڅ فزیکي حضور په افغانستان کې ټي ټي پي نه لري نه یې څوک ثابتولی شي فکراً که ته له ټي ټي پي سره جوړې تا فکر څوک نشي بدلوای که زه جوړ یم بل جوړ احمد محمود فکراً خبره فزیکي خبره ده دلته په افغانستان کې ټي ټي پي نشته نه یې څوک ثابتولی شي او نه له افغانستان او مانه جنرال صاحب تاسو ټي پي عملیات کوي نو دا د دوی د پاره زهر قاتل د چپ دي دومره لار دوی د خلک نشینی ولای مانه نبیر تر اگرزو هله مداد جنرال صاحب چې کوم کمنټ مو درلود لاس پور ته کېت من درته نو بد درکو تاسو ویني دلته ډیر خلک کمنټونه کړي خو منګه غواړو چې دغه بحث تاسو یو قرار صاحب هم درته سره وسېړو ولسوال صاحب خیر خواستړي مشه نو د ټي ټي پي په فعالیتونو او په عملیاتو خبرې کوو پاکستان ادعا کوي چې ټي ټي پي په افغانستان کې ده او افغان طالبان د خبره ردی نه مني ډیره مننه لومړی سلامونه او درنه په ډیری بخښنې سره لومړی زه د موبین په خبرو باندې یو دوه کمنټ لرم دا وایي چې تاسو ولې د خپل دښمن سره د هغو په نپا یا د هغو په منافو باندې خبرې کوئ موبین په پېښور کې شل کاله ناست وو او د دوی ټول مشران پاکستان کې ناست وو موبین نه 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 زما هیله دا ده چې په موضوع خبرې وکړو ولسوال صاحب هغه بحث که تاسې حق لرئ بالکل ووایئ چې طالبان په پاکستان کې وو او هر سړی خپل حق لري اما تر ډېره که تاسې غواړئ چې د ټي ټي پي په عملیاتو خبرې وکړئ خوشحاله به شو مهرباني وکړئ ز دغه قوانین مراد کم په افغانستان کې ټي ټي پي او طالبان دواړه د پاکستان د ایس ای پروژه ده طالبان او ټي ټي پي دواړه د پاکستان او د امریکایانو د بي پوجان دا خلک سترګې په پټوي چې په ټي ټي پي په افغانستان کې شتون نه لري دا اوس په روزګان ولایت کې د ټي ټي پي مراکز هلته شتون لري
بیا کدی دای دا کوي چې په افغانستان کې ټي ټي پی نستا او موږ له ټي ټي پی سره یو ځای کار نه کوو. د افغانستان جمهوری نظام ټي ټي پی او طالبانو ګډه سره نسکور کړی ده. له موږ سره یو ثبوت نه په صلحاو ثبوتونه شتون لري. نو بیا ولې په کنړ ولایت کې 15 تنه د ټي ټي پی غړي نیول کیږي او سراج الدین اکانی د پاکستان حکومت ته سپاري؟ نو که ټي ټي پی په افغانستان کې شتون ونه لري بیا ولې پاکستان راځي په خوست ولایت کې شخصي کورونه او هوټلونه تر برید لاندې نیسي او بیا دا ادعا کوي چې دلته ټي ټي پی ظالمو په نښه کړی دی؟ په افغانستان کې ولې په جنوبي ولایتونو کې د طالبانو مشران او مخور ملایان ورته ناست دي او له ټي ټي پی سره یو ځای خپل آداب او خپل پلانونه مخکې وړي؟ درست ولسوال صاحب، یعنې که سبا پاکستان پاکستانی جیټ الوتکې راوالوځي او په افغانستان اول خدا باید واضح شي. دا اوسنی ولسوال ده که بګیل ولسوال ده؟ بګیلانو سره زه خبرې نه کوم. لطفا تاسو دا مایک بند کړئ چې زه پوښتنه لرم. که بګیل ولسوال زه ورسره خبرې نه کوم. تاسې ګوره توهین کوئ، بیا چې در توهینو کې بیا خفه کیږي، خو پرېږده چې دا خپل نوبت کې خبرې وکړه لطفا. ولسوال صاحب، که سبا دغه بحث ګوره تشنج چې شي بیا هغه سړی هغه خپل هغه همدلاسه کړي. زه موږ غواړو یعنې چې په ټي ټي پي خبرې وکړو، خو نو خو لږ څه دغه حوصله هم پیدا کړي چې هغه بحث واوري. یعنې دلته اوس هغه دی دا تقابل ده یا جګړه ده. که سبا پاکستاني جټ الوتکې والوځي او په خوست یا په کونړ یا په ننګرهار کې په ډېرو ځایونو کې یا په همداستاسې په وینا په زابل کې افغان خاوره بمبارد کړي، ورسره موافق یاست د ټي ټي پي په نوم؟ ګوره میاخیل صاحب، دلته پوښتنه دا نه پیدا کیږي چې پاکستان په افغانستان باندې واکمني نه لري. افغانستان د په مکمل ډول د پاکستان تر واکمنۍ لاندې ده. همې استخباراتي هلکې همې نظامي هلکې هلته شتون لري. دا خو نوې خبر نه ده چې دی هلته په ټي ټي پي باندې عملیات ترسره کوي، خو په ننګرهار کې عملیات نه کو ترسره. د طالبانو غبرګون څه ولو؟ په کونړ کې د ټي ټي پي په نوم باندې خلک ونه وژل. پاکستان هغه ټي ټي پي وژني چې هغه په حقیقت سره د پاکستان خلاف وي. هم طالبان راپور ورکوي چې دا په حقیقت سره د پاکستان د پوځ خلاف. ټي ټي پي خو دلته داسې د ټي ټي پي مشران خو او د طالبانو مشران خو د ایسای خاص خلک دي. نو چې د ایسای خاص خلک دي خو ټیټه طبقه خو ټول راز باندې نه ده خبره. ټیټه طبقه ته وایي جهاد وکړه او لوړه طبقه چې کوم رازونه افشا کولی شي او هغه بیا بېرته پاکستان ته ورکوي. دلته طالبان او ټي ټي پي دواړه د پاکستان پروژه ده. که طالبان په دې باندې سترګې پټوي چې موږ د دوی خلک نه یو او دا د پاکستان اوسمهاله استخباراتي او نظامي حضور په افغانستان کې لري، نو بیا دې ته اړتیا څه ده چې موږ وایو چې پاکستان دلته راځي په افغانستان به برید وکړي؟ نو خو دوی که ځان ته نظام وایي بیا د هغو غبرګون تاسې څه ولو؟ اول دغه مبین نه ویل چې پاکستان د موږ خپل کور ده او پاکستان د موږ اسلامي هیواد ده او نن وایي چې زه خلاف یم؟ مننه. دا منطق مني؟ کور دی ودان بیرته تپن را ګرځول درته خوشاله اوسه. امریکانو ته ورونه ویل کنه چې امریکان زموږ زړه دي. جنرال صاحب، قرار صاحب، زما پوښتنه زه بیا هم که دا پوښتنه داسې وکړم چې که سبا هماغه اندېښنه چې تاسې هم درلودله چې سبا که نړیوال قوتونه یا لږ تر لږه خپله پاکستان دلته بمبار کوي، تاسې په کور دننه وضعیت هغه پوهېږئ چې افغان سیاسیونو هغه حتی د وینا هغه سره نه لري. یعنې د لیدونو کتنو په پخواني جمهور رئیس هم ځینې بندیزونه دي، د مصالحې د عالي شورا پخواني رئیس او په ډېرو نورو خلکو بندیزونه شته. په بهر کې یو شمېر خوځښتونه چې دي، که د مقاومت عالي شورا ده چې اوس دا سیاسي مسایل کوي، څنګه کولی شي دنیا قانع کړي چې وایي ټي ټي پي عین خبره که سړی وکړي؟ او موږ همدلته د ځینو ویناوالو خبره هم ومنو چې د پاکستان پروژه ده، ټي ټي پي په پاکستان لخوا تمویلیږي او په پاکستان کې عملیات کوي د پاکستان د پوځ لخوا، چې د افغانستان ته خطر کم وي، دغه د بمبار خطر، د پوځیانو د ورتګ خطر، امکانات شته که نه؟ شونې ده چې ښایي یوه ورځ بیا جټ والوتکې د پاکستان والوځي او په افغان خاوره عملیات وکړي؟
او متاسفانه یو لایو اړه خدا موضوع ډیر ساده ده، لایو اړه ډیر پیچلې ده. ساده په دې خاطر ده چې کومه سي دغه ادعا وي سوي وای د اثبات لپاره کافي ډیر دلایل موجود او کافي ډیر آثار لیکل سوي، استخباراتي راپورونه موجود دي. د پاکستان د دوه مخي لوبي نه، د پاکستان د ډبل گیم خبره سي ده، هغه اوس په بیخي په پبلک نالج کې ده. هېڅ دې ته ضرورت نشته چې څوک یې اثبات کړي، البته دې ته ضرورت شته چې څوک یې په جرات په یو غټ سټیج ووایي. دغه کار موږ نه یو توانېدلی چې ویکو. له دې اړخه دا خبره سي ده ډېره ساده ده، او له دې بل اړخه چې اوس مشکل دا ده چې په ډېر خطرناک مرموز استخباراتي شکل درې واړه طرفه پخپل پاکستان دی، دغه پیچلتیا او دغه د دوی د اکترانو مرموز کاموفلاج داسې یو څوک راسي د تا په وینه در ننوځي، د تا په دین در ننوځي، تا په مذهب در ننوځي، تا غوندې ګیره پرېږدي، تا غوندې ځان ببر کړي، تا غوندې پټکی په سر کړي. دغه له دغه اړخه دا ډېره چالنجنګ ده. یو خیال دا داسې د موږ لپاره لوی چالنج بیا هم ښایي په پالیسي لیول باندې د خلکو خانې کول نه وي. د موږ لپاره لوی چالنج دا ده چې د موږ خلک تیروځي. دوی یوازې دې ته په کتلو چې یو سړی پښتو وایي، دې ته یو په کتلو چې یو سړی په پلانې قبیلې پورې تعلق لري، دا نور ټول استخباراتي ریسکونه له پامه غورځي. هوښیار خلک هم دا کار کوي، بیا کل خلک غوڅه کوي. نو مشکله کار موږ ته په کور دننه رالغاړې دی، په خپلو کې رالغاړې دی چې موږ څنګه خلکو ته قناعت ورکړو چې دا لوبې سل کاله مخکې سوي دي، چې یو څوک یې راوستی دی چې هغه په دین هم بیل و، په ژبه هم بیل و، انګریز و، او د یو جومات امام کړی دی او لسو شل کاله امامت پرې کړی، خطبې پرې ورکړي دي جمعې، او پاڅونونه یې رهبري کړي دي. دا لوبې سل کاله مخکې په عربو سوي دي، په عجمو سوي دي، په افغانانو سوي دي. دغه د لارنس افرابیا کیسه وګورئ، هغه وخت سوي. دا لوبې 50 کاله مخکې په اسرائیلو په سیریا کې خپل تابه وزارت ته رسولی و. دا خلک اوس څنګه څوک خانې کیسي سل کاله وروسته په نوي اډوانس استخباراتي نړۍ کې په داسې حالاتو کې لکه د افغانستان او پاکستان تر منځ دي، چې هلته ترکی پروت ده، اندړ پروت ده، توخی پروت ده، سلیمان خیل پروت ده، دا چې په ټي ټي پي کې جذبېږي، دا د پاکستان د پوځ د غیر رسمي قطعاتو برخه کېږي، او د دې فقط د شپږو اتو میاشتو کې د ده ږیره اوږدېږي او د ده څڼې اوږدېږي. او اکثره دا خبره ته مونږ پام وي، اکثره څڼې په افغانستان کې جعلي دي. دا څڼې ما خپله د طالبانو څڼې لیدلي دي، دا ویک چې ورته وایي، دا جعلي ویښتان دغه دي. دغه د څه لپاره؟ دا د همدې هویت د بدلولو لپاره. ملیشیا ته څڼې ور په سر کړه، طالب چین جوړېږي، طالب ته څڼې ور په سر کړه، ملیشیا ځین جوړېږي. زما فیسبوک 2 ځلې په همدې خاطر بند شو چې ما د هغو طالبانو عکسونه خپاره کړل چې له رینجر سره مو ولاړو او له میجر سره مو ولاړو. په خدای قسم دغه د نوري صاحب دوی بدلته ما دوی ته هغه وایس کلپونه دي هغه ملیشیا ولېږل چې ما ته لږ ځای وای، ما ته وویل دا مال امریکایانو نیولې. نو مال چې له امریکایانو دې نیول، دلته خو ته خپله په دې بل ځای کې امریکا یې. په هموغو باندې زموږ اکاونټونه راوتړل، راباندې کړل. خبره دا ده چې پیچلتیا زموږ په داخل کې ده، او د باندې خلک پوهېږي. د باندې د خلکو مجبوریت څه شی ده؟ هغه وایي تاسې په خپلو خلکو باندې کار وکړي. یعنې واقعیت دا ده، موږ چې له بهرنیانو سره چېرته هم غږېږو، دغه د همدرد صاحب شته، نور خلک شته، هغه درته وایي دا د تا د ټولنې واقعیت دی، چې خلک مو تېروتلي دي. یا تېروتلي یا نه تېروتلي، خو وایي دا د ټولنې واقعیت دی. او دا واقعیت په دې خاطر دی، دلته موږ لوستي خلک پوهي، خلک په دې شي کې کمپیوز دي. نو مسله له دغه اعتباره ډېره پیچلې شوې ده، نور هم پیچلې کېږي ورځ په ورځ. که یو څو نورې تصنعي صحنې د ټکر او د دې رامنځته شي، په دې کې نور هم خلک کمپیوز کېږي، نور هم لپ د دغه ترګر، ځکه موږ د پاکستان په خلاف باندې ډېر قوي احساسات لرو افغانان، او دغه احساسات بېرته د افغانانو په خلاف استعمالوو.